आज चीफ सेक्रेटरी लगे दे रहे ना चीफ सेक्रेटरी नहीं दे रहे को मुंग खबरी लूम ना मुंग अखबार के उगाते सड़े दे रहे नो आने माता पोतो को मैं तो जी माँ खुदा ख्याल जो तो खबर है मैं जो नहीं खबर जो मैं जो तासा खिदमत को वाले शुम अब तो वे जीज तत्त दमें जी पर बलूचिस्तान के द बलूचिस्तान ना पर सेंट्रल गवर्नमेंट के यो सेक्रेटरी निश्ते कि तुम मेहरबानी हो कि माँ دغه کې سګټي ولګې نو زما اختیار خو نو غواړم نو اختیار د تامینه دولتان خوشاله کی دا وزیر وا د ویمن افیر جی د خدو د لنجو وزیر وا صحیح صحیح خو لنجو بالکل دغه راځي بالکل دغه بالکل ویمن افیر بالکل ها نو دا دا نو دې ته مامي نه ته کومه ستان سګټي تلې دي او ته مهرباني وکړه نقطه دی خوشاله کی هغه چې د نو امن دوه خید سیګریټ یو لګو سړونه ونه شخص چې کار وکړو د خو په دغه ها اخر پښتنه جی وخت او زه ته خبر کوم د پاکستان ټول نه بیسټ سفیران چې دی په وخت ها یو چې د نو دا قاضی جانګیرو جی جی ها او یو چې د نو ګل حنیف نومو جی ټول خ او سفیرانو جی جی آد بلوچستان خو صرف دو کسو جی بیا پکې یو نور صحیح صحیح اخری پښتنه جی د سوات مستقبل سګورې تاسو په مختصر ټکو کې د سوات مستقبل سګورې تاسو د امن او امان په حواله باندې مستقبل جی بالکل دا خو یو شی چې خراب شي کنه جی خو شو دا کور په بم ولوزي جی نو سبا نه خود بیا اوسېدو نه کنه او جی او وخت لگی کنه بالکل وخت لگی په څو په دې ډیر وخت لگی وخت بلگی زه خو هم پنځو سکاره به لگی خو ته دې کیچې زما خبره غلطه ای چې زر ودان شو سوات تاسو چې ډیره زیات مننه تاسو وخت را کوم علي یو جهان مننه جی السلام علیکم کتونکو تاسو پروګرام ولې دو محترم میاغل اورنګزیب سے تفصیلی خبرې وکړې د بلوچستان په صورتحال باندې د پښتونخوا صورتحال باندې په خاص توګه د سوات چې کوم صورتحال دی دا غي پړم خبرو شوې په بل پروګرام کې بیا تاسو خدمت کې حاضرې کوم ته هغه وخت پر وخت پوری خپل قربانی فرهمان له رخصت ورکړي خپل ډیر زیات خیال ساتي دلو الله پامان پا